أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اوس کله مون پدې کې ځان سره رائټینګ کو د مایکروسافټ آفیس ورډ پروګرامز کې اردو لیکل څنګه کېږي یا د پښتو لیکل څنګه کېږي پدې کې ور لیکل څنګه کېږي من سره دا غي میتھڈ سره رزوخه چې مون بخپل لیکل پدې کې کو څنګه دا سه وو کې تاسو چې کوم د اردو لیکل شوی دا کم میتھڈ سره شوی ډیر پر اول تاسو ځان سره نوٹ کېږي ډیر پر ځان سره سافټویر انسټال وای پاک اردو انسټالر چې کوم دی یا پښتو چې کوم دی پروگرام بزان سر لازمی خپل سافٹویئر انسٹال ہوئی یس یس اس دن بعد چکم دے کلم پروگرام تھا سر انسٹال ہوئی دے خپل سافٹویئر انسٹال ہوئی داغیر پارا بتاؤ سو کے را بشے چکل اردو لکھل کوے سب ہو کے پتہ کہ با آلٹ اور شپ بٹن ہونے سے آلٹ اور شپ ٹو دس ربدا اردو تھا اوڑی ستا بوڑی اردو تھا لان دے بنتا لان دے رش مہامخ رگڑی دی یو آر اردو اس دا اردو چکم دے چینج شو اردو مثلاً دا لکھل چکم دی مثلاً زبدے کے لیے کمدان سرا ہم سب مسلمان ہے ٹھیک تھا دا لکھل چھ مسر کم دی دا صحیح نہ کاری چکر دا لکھل منظان سر سیٹ کو دیرا پارا براشو خوم تا براشو او خوم نبات بدے کے لاڑ شو یو پونٹی دا کاری جمیل نور نستلی دا بکلک کے دان سرا اس تا سو لکھل سیٹ شو دوڑ دو اس مثلا زلی کم بدے کی اس بے لکم زا ہم سب مسلمان ہے دے او اخبار تو گر سونا پارخ پکیری پارخ پکشتا کنشتا کافی پارخ پکیری ہم دے تو گورے او دے بر تو گورے چھے کرم دو اردو لکل کوئے دا پختو لکل کوئے دے کدان سرا تو دیرا پارا با آلٹ او شپ بٹن نسے بوز بیا بک انگلیش لکل کوم نو آلٹ او شپ بیا ہو نسا تو دا لکل بوز سر سٹارٹ شی انگلیش لکل با سٹارٹ شی انگلیش چھے کم رائٹنگ دے دو سرا کلا دے انگلیش کوئے یا دا پختو کوئے یا دا اردو کوئے نو آلٹ شپ بٹن مان سرا پرس کوئے او خپل چھے کم دا لکلو پار میٹ پدان سرا چنج کوئے ٹھیک تھا کنا وہی کہ پیسہ دا او چکل دو اردو لکل کے اردو لکھو ڈائریکشن چکم دے دا دے یل دو کو سو دا دو اردو سائڈ دے کنا رائٹ سائڈ نمن دو اردو لکل کو دا لیفٹ سائڈ نمن دا انگلش لکل کو جان سرخا رائٹ نہ دو اردو لیفٹ نہ چکم دے دا انگلش لکل کی جان سرا او دیر پر شارٹ کٹ چکم دے کنٹرول ایل ایم دے چ لیفٹ نہ لیفٹ او کنٹرول آر چکم دے دا رائٹ دا پر استعمال کی کلم پدے کے رائٹ نہ نکل کو نو کنٹرول آر او کنٹرول ایل چکم دے لیفٹ نہ نکل من سرا کو لی شیخا ہوئے گئے پی آسان ہوئی مسئلہ ہو بکے نشتا تھینک یو